موږ ته دا هم ښوول سوي چې رضایت مهم دی او همدارنګه دا چې د مخالفت کولو جرأت او عقلي دلایل هم باید موجود وي او برعکس د بل نظر زغمل هم ډېر ارزښت لري. هغه کسان او میلمانه چې دلته حاضر دي موږ د هغو څخه ځینې پوښتنې اخلو او هڅه به وکړو چې دا بحث د شاوخوا 30 دقیقو په موده کې مخته یوسو. دا 30 دقیقې د دغو پوښتنو لپاره ځانګړي دي چې تاسو یې کوئ او په همدې ډول به زموږ 2 ساعته بحث بشپړ سي. دلته 2 یا 3 بنسټیزې خبرې دي چې موږ باید پرې پوه سو. موږ باید ډېر احتیاط وکړو په ځانګړي ډول د هر ډول شعاري خبرو او احساساتي نارو څخه. لازمه نه ده چې موږ پکښې ګډون وکړو ځکه هیڅ شور او بېنظمي نشته. ټوله نړۍ دا هر څه تر نظر لاندې ویني او ګوري یې. که څوک غواړي وګوري او قضاوت وکړي نو باید خپل وقار، طرز او دریځ وساتي. موږ باید داسې بېلګه وګرځو چې خلک زموږ څخه یو څه زده کړي او له دې ځای څخه ډک لاسونه ولاړ سي. لیکوالان او فکري خلک تل یو د بل سره موافق او مخالف وي، کله یو د بل نظر مني او کله اختلاف ورسره کوي. یوه خبره باید وکړم، دلته زما د پوهنتون استاد پرویشتم اګروال صاحب هم ناست دی. هغه استاد چې موږ ته په ټولګي کې درس راکاوه او موږ ته دا مهم اصل را زده کړ چې رضایت او همدارنګه جرأت او پوهه دواړه ډېر ارزښت لري. دا خبره واقعا ډېر مهمه ده. دوهمه خبره دا ده، دا بحث د هیڅ یو ځانګړي دین په اړه نه دی. په دې کې هیڅ اختلاف نشته او دا باید ټولو ته روښانه وي. دا بحث نه د کوم دین د ستاینې لپاره دی او نه هم د دین د سپکاوي لپاره. نو که څوک دلته د همدې نیت سره راغلي وي، زه غواړم هغوی ته ډاډ ورکړم چې تش لاسونه به له دې ځای څخه ستانه سي. په دې بحث کې د دیني نښو او سمبولونو ډېر استعمال سوی دی او د دې 2 کسانو په اړه هم خبرې کوو. اوس تاسو هغوی جدي ونیسئ. خو دا دواړه ډېر ښه خلک دي. موږ پرون ماښام د شای لپاره سره ناست وو، ډېر خندونکي حالت او مجلس وو. د دوی ترمنځ دا هم وسول چې عکس واخیستل سو. همدارنګه د عکس اوس په انټرنیټ کې لاس په لاس کیږي. همدا خبره د خلکو ترمنځ ګرمه سوې ده. دا دواړه کسانو د یو ارام، متوازن او سوکاله بحث لپاره موافقه وکړله. د ټویټر خبرې یوازې د ټویټر پرې محدود دي، که څه هم ایلن ماسک اوس دې ته ایکس وایي. اوس زه غواړم دا بحث له دې علماو او پوهانو سره راپیل کړم. که څه هم دوی پېژندنې ته اړتیا نه لري، خو بیا هم د ژورنالیزم د اصولو له پلوه پېژندنه ضروري ده. زموږ سره مفتي شمع الندوي صاحب موجود دی، یو اسلامي عالم او علمي شخصیت دی. له کلکتې سره تړاو لري. هغه د واهن فاونډیشن بنسټ ایښودونکی دی، د لکنو ښار اوسېدونکی دی او د معتبرو دیني مدرسو له ډلې څخه د دارالعلوم له العلماء څخه فارغه سوی دی. هغه ټولنیزې زده کړې هم کړي دي. په ټولنیزو رسنیو کې فعاله ونډه لري. په عامو فرمونونو کې تدریس کوي، فکري بحثونه کوي. او زموږ سره بل جاوید اختر صاحب دی. جاوید اختر صاحب یو نامتو شاعر لیکونکی، سندره ویونکی او نثر لیکونکی دی. د فلمونو لپاره مکالمې هم لیکي او ګڼ مشهورې سندرې هم لیکلي دي. تر دې هاخوا هغه د علمي تفکر، عقلانیت او د الحاد ښکاره بیلګه دی چې د الحاد په اړه پراخ نظر لري. ښاغلو، د ټولو دا پوښتنه چې آیا خدای سته، هر څوک هڅه کوي جواب یې پخپله پیدا کړي. ځینې خلک د هغه په ذریعې پسې ګرځي چې ورته د خدای ذره وایي او ځینې په نورو کشفیاتو پسې ګرځي. دا پوښتنه هڅه کوي دا تشریح کړي چې کائنات څنګه د مادې بڼه خپله کړې، د پیدایښت او وخت څخه مخکې څه وه او د عقل او دماغ کشفیات پکښې څه دي، د طبیعت په بهیر کې څنګه دا واده کوي. زه هیله لرم چې نن به موږ دا بنسټیز اصول زده کړو او خپلو پوښتنو ته به ځوابونه پیدا کړو. زه لومړي کس ته بلنه کوم چې سټیج ته راسي مفتي شمع الندوي صاحب. مهرباني وکړئ راسي. ټولې ستاینې د هغه خالق لپاره دي چې دا کائنات د یو ټاکلي هدف او موخې لپاره پیدا کړي دي. ښاغلی جاوید اختر صاحب او ښاغلی سراب داودي صاحب او محترمو اوریدونکو او درنو میلمنو، مننه چې تشریف مو راوړی دی. د نن ورځ مباحثه ځکه مهمه ده چې د خدای په شتون موضوع باندې ده او په دې موضوع به موږ او تاسو خبرې کوو. دا داسې یوه موضوع ده چې د هغې لپاره بېلابېل معیارونه شتون لري چې په هغه باندې باید بحث وسي. او د بحث د پیل څخه مخکې دا ډېر ضروري ده چې موږ دا روښانه کړو چې نن به په دې موضوع کې کوم معیار سم ګڼل کیږي او کوم معیار به ناسم ګڼل کیږي. لومړی معیار چې زما په آن زه تاسو ته وایم هغه ساینس دی چې جاوید اختر صاحب هم دې موضوع ته په ډېرې چټکۍ سره مراجعه وکړي او جاوید اختر صاحب ساینس موږ مخ ته ډېر ژر کښېږدي. حال دا چې ساینس په حقیقت کې د خدای د شتون د مستقیم ثبوت یا د هغه د انکار لپاره معیار نسي کېدلی. د دې معیار ساینس نسي کېدلی. دا ولې؟ دا خبره زه نه درته کوم بلکې د ساینس متخصصین دا خبره کوي. د ساینس ملي اکاډمي وایي ساینس هغه لارې او وسایل نه لري چې د خدای شتون ثابت یا رد کړي. دا پروسې او وسایل ساینس نه لري ځکه ساینس په تجربوي شواهدو ولاړ دی. د تجربوي شواهدو سره تړاو لري او تجربوي شواهد زموږ د طبیعي او فزیکي نړۍ سره اړه لري. حال دا چې خدای غیر فزیکي او مافوق الطبیعت حقیقت دی، نو غیر فزیکي حقیقت
د هغه وسیلې په واسطه نسي ازمویل کېدلی چې یوازې د فزیکي حقیقت د پلټنې لپاره کارول کیږي، نو د غیر فزیکي لپاره نسي کارول کېدلی. له همدې امله په نننۍ مناظره کې به د خدای د شتون د ثابتولو یا ردولو لپاره له علمي شواهدو کار وانخیستل سي، او نه به هم علمي شواهد او نه هم ساینسي شواهد ومنل سي. دوهم معیار کېدای سي وحی وي، یعنې دا چې د وحی له لارې دا ثابته کړو چې آیا خدای سته که نسته، خو دا معیار به هم نه منل کیږي. دا ولې؟ ځکه چې وحی زما له نظره د پوهې یوه معتبره سرچینه ده، خو زموږ د محترم جاوید اختر صاحب له نظره دا د پوهې معتبره سرچینه نه ده، هغه یې نه مني. نو له همدې امله به نن زه په دې مناظره کې د هیڅ دیني کتاب یا مذهبي کتاب څخه هیڅ یو متن وړاندې نه کړم تر څو هغه د جاوید اختر صاحب لپاره د منلو وړ نه وي. نو هیڅ کله به داسې مذهبي څه وړاندې نه کړم چې د جاوید اختر صاحب لپاره د منلو وړ نه وي. دریم معیار چې کېدای سي مطرح سي هغه مشاهده ده، یعنې یو څوک ماته ووایي خدای موږ ته وښایاست، که خدای سته نو هغه ماته ښکاره کړه، یا دا چې د خدای د شتون لپاره تجربوي شواهد موږ ته وړاندې کړه. دا د ناسمو او غلطو وسایلو کارول دي، دا په حقیقت کې د ناسمې وسیلې کارول دي. دا داسې ده لکه جاوید اختر صاحب چې له ما څخه وغواړي مفتي صاحب د فلزي شي څخه ماته پلاستیک جوړ کړه، د دغه فلزي شي څخه ماته پلاستیک جوړ کړه چې په اصل کې پلاستیک د فلزي شي څخه لاسته نه دی راغلی. نو دا د ناسمو او غلطو وسایلو کارول دي چې په دې بحث کې به مطرح نسي، او د دې غوښتنه کول دا ماشومانه غوښتنه ده. نو زما په آن د خدای د شتون لپاره د تجربوي شواهدو غوښتنه کول یوه ماشومانه غوښتنه ده، او زموږ محترم جاوید اختر صاحب تر دې پړاو ډېر مخکې تللی دي. نو اوس یوازې یو معیار پاتې کیږي، او هغه معیار عقل او منطق دی، یعنی د خدای شتون به یا د عقل له لارې ثابت کیږي یا به د عقل له لارې رد کیږي. خو دا چې دا موضوع ډیره مهمه او حساسه ده، نو منطقي دلایل هم باید داسې وي چې قطعي او روښانه وي، نه مبهم او پټ چې د خلکو فکرونه ور خراب کړي. داسې وي لکه 2 او 2 چې 4 کیږي، دومره واضح او روښانه به وي چې په منطقي ډول رد کېدل یې ممکن نه وي. د بیلګې په توګه که موږ ووایو محترم ښاغلی سراب یو انسان دی او ټول انسانان شعور لرونکي موجودات دي، نو پایله دا سوه چې ښاغلی سراب هم شعور لرونکی موجود دی، انسان دی. آیا دا مبهم یا پټ دلیل سو؟ نه، قطعي او روښانه دلیل سو. دا قطعي دلیل دی، دومره روښانه لکه 2 او 2 چې 4 کیږي او په منطقي ډول رد کېدلی نسي. نو که نن زموږ جاوید اختر صاحب د خدای د شتون په اړه داسې کوم عقلي او منطقي دلایل وړاندې کړل چې قطعي وي، روښانه وي، نو زه دلته اعلان کوم چې زه به خامخا هغه دلیل ومنم او زه به پر هغه غور وکړم. خو له دې سره دا وړاندوینه هم کوم چې داسې هیڅ کوم قطعي دلیل هیڅوک نسي وړاندې کولی چې د خدای شتون نه ثابت کړي. موږ به دلایل وړاندې کوو او قطعي دلایل به وړاندې کوو، منطقي دلایل به وړاندې کوو، داسې دلایل به وړاندې کوو چې ټوله الحادي نړۍ هم رد کولی نسي. راځئ اوس یو ساده مثال تصور کړو. ما سره تصور وکړئ، زه له تاسو ټولو حاضرینو څخه غوښتنه کوم چې ما ته پام وکړئ. تصور وکړئ فرض کړئ موږ او تاسو یو ټاپو ته روان یو. فرض کړئ چې موږ او تاسو په یوه ټاپو کې یو، داسې ټاپو چې تر موږ مخکې هلته هیڅوک هم نه دي تللي. موږ او تاسو روان یو، ناڅاپه ستاسو مخې ته یو ګلابي رنګه توپ پروت دی. لومړی پوښتنه کیږي چې ستاسو ذهن ته راځي هغه څه ده؟ دا توپ ولې دلته پروت دی؟ څنګه راغلی دی دلته؟ ولې یې رنګ ګلابي دی؟ بل رنګ هم کېدلی سوی؟ ولې په همدې بڼه دلته پروت دی؟ ولې یې بڼه نسوه بدله؟ دلته خو هیڅوک هم مخکې نه و موجود، نو دا توپ له کومه دلته راغلی؟ په طبیعي ډول تاسو دې پایلې ته رسیږئ چې حتما یو څوک سته چې دا توپ یې له همدې ځانګړو ځانګړتیاو سره جوړ کړی دی او دلته یې ایښی دی. دا توپ یو چا دلته راوړی دی، ایښی دی. ځکه تاسو پوهیږئ چې د توپ شتون هم د یو چا شتون دلالت کوي چې هغه توپ یې په همدې ځای باندې ایښی دی. اوس دا توپ تاسو په ذهن کې پراخ کړي، د دومره پراخ کړي د کائنات په اندازې سره پراخ کړي، او هغه پوښتنه بیرته په فکر کې راوړي، او دا پوښتنه بیرته ستاسو په فکر کې راګرځي دا کائنات له کومه راغلی دي؟ ولې راغلی دي؟ له دې ځانګړو ځانګړتیاوو سره چا پیدا کړي دي؟ دا پوښتنې په هغه وخت کې هم پر همهغه ځای وي لکه څنګه چې تاسو د توپ په باره کې کولې. خو که دا پوښتنه له ښاغلي جاوید اختر صاحب څخه وکړو، ځکه چې د دوی فکر دا دی چې خدای نسته، او دا یوازې د دوی نظر نه دی بلکې د ټولو هغو کسانو نظر هم دی چې خدای نه مني. که له دوی وپوښتل سي چې دا نړۍ، اسمانونه، دا هر څه له کومه راغلل، نو عموما به دوی 2 ډوله جواب درکړي. یا به ووایي موږ نه پوهیږو چې دا نړۍ له کومه راغله، او بیا به دا پایله واخلي چې خدای نور نسته. دا ډول دلیل ته ویل کیږي د ناپوهۍ پر بنسټ ولاړ دلیل، یعنی ځکه چې زه نه پوهیږم نو هغه شی نسته، دا سمه طریقه نه ده. یا به دا جواب درکړي، دا به ووایي دا نړۍ په خپله جوړه سوه،
نه دا چې یو چا جوړه کړې ده. که دا خبره سمه وي نو بیا نو هغه توپ چې موږ مخکې یاد کړ هغه به هم په خپله جوړ سوی وي. خو کله چې موږ یو توپ ووینو هیڅوک دا خبره نه مني چې دا توپ په خپله جوړ سوی دی، بلکې ټوله وایي دا حتما یو چا جوړ کړی دی. خو همدا خبره چې د توپ لپاره نه منل کیږي بیا د ټولې نړۍ لپاره منل کیږي، دې ته ړوند قضاوت وایي، ړوند باور وایي، یعنې داسې خبره منل چې ثبوت نه لري. بله خبره دا ده چې ښاغلي جاوید اختر صاحب دا هم ووایي چې په پخوا زمانو کې خلک د طبیعي پیښو په علت نه پوهېده. کله چې به برېښنا پرېوتله ویل به یې چې دا د خدای کار دی، او کله چې به باران ورېده ویل به یې دا هم د خدای کار دی. نو کله چې ساینس دا شان تشریح کړل نو خدای ته اړتیا پاته نه سوه. دې خبرې ته وایي یعنې هر ځای چې انسان نه پوهېده هلته به یې د خدای نوم اخیسته. خو دا زموږ نظر نه دی، ځکه که موږ پوه سو چې باران څنګه ورېږي یا برېښنا څنګه رامنځته کیږي نو دا خو دا معنا نه لري چې خدای نسته. د یوې پیښې څرنګوالی پېژندل د دې انکار نه کوي چې دا پیښه چا پیدا کړې ده. زه به پر دې موضوع وروسته نور بحث هم وکړم. زه دا تمه هم لرم چې ښاغلي جاوید اختر صاحب احساساتي خبرې هم وکړي، لکه دا چې وبه وایي که خدای سته نو بیا ولې په دې نړۍ کې ظلمونه، دردونه او غمونه سته. خو دا احساساتي دلیل دی، نه عقلي. احساساتي دلیل د حقیقت د معلومولو لپاره سمه لاره نه ده. زما خبره دا ده چې د بدیو شتون د خدای د نه شتون دلیل نه دی، بلکې د هغه د شتون دلیل دی. ځکه که خدای سته نو انسان مسؤل دی، یعنې باید د خپلو کارونو حساب ورکړي، او حساب هغه وخت معنا لري چې ښه او بد دواړه موجود وي. که بد نه وي نو حساب هم نسته، که حساب نه وي نو بیا پوښتنه پیدا کېږي نو بیا دا ټول دردونه، کړاوونه، ظلمونه ولې دي؟ که خدای نه وي نو دا کړاوونه بې معنا کېږي. اوس بېرته همهغه د توپ مثال ته راګرځو. خو دا ځل به یې ډېر ساده تشریح و. که څوک له ما وپوښتي دا توپ چا جوړ کړی دی یا دا ټوله نړۍ چا جوړه کړې ده نو زه وایم دا نړۍ او د نړۍ ټول شیان داسې دي چې خپله له ځانه نه دي پیدا سوي، بلکې د بل چا یا بل څه اړتیا لري. د ټولو شیانو ته په فلسفه کې پر بل ولاړ شیان ویل کېږي، یو پر بل ولاړ شیان، یعنې دا شیان چې خپل وجود یې د بل چا له برکته وي. دا نړۍ له ځانه نه ده پیدا سوې. که څوک وایي په نړۍ کې داسې شی سته چې بل چا ته اړتیا نه لري نو زه ترې پوښتنه کوم چې ما ته دې وښیي، موږ به فکر پر وکړو. نو کله چې موږ ګورو چې دا نړۍ او هر څه چې په دې نړۍ کې دي، کوم شیانو یادونه چې موږ مخکې وکړله، هر څه چې په دې نړۍ کې دي، دا ټوله شیان چې په دې نړۍ کې دي یو بل ته اړتیا لري، نو زموږ عقل دا حکم راته کوي چې باید یو داسې ذات موجود وي چې بل هیڅ شي ته ضرورت ونه لري، بل هیڅ شي ته اړتیا ونه لري. هغه ذات چې نه شتون یې ناشونی وي، ځکه که هغه نه وای نو دا ټول شیان به هم نه وای، دا کائنات به هم نه وای، په دې دنیا کې چې څه شیان دي دا به ټوله نه وای. که څوک بیا دا پوښتنه وکړي چې هغه ذات بیا چا پیدا کړی دی چې هیڅ شي ته ضرورت نه لري، هیڅ شي ته اړتیا نه لري، نو دا پوښتنه ناسمه ده. ځکه که هغه هم پیدا سوی وای نو بیا به هغه هم اړتیا درلودلی، پر بل چا به تکیه درلودلی، بل چا ته به ضرورت درلودلی، او دا لړۍ به هیڅکله پای ته نه وای رسېدلې. عقل دا خبره نه مني. نو باید یو داسې ذات وي چې له پیله موجود وي، تل موجود وي، بې نیازې وي، هیڅ شي ته ضرورت ونه لري، بل چا باندې تکیه ونه لري، پر هر څه برلاسې وي، ځواکمن وي، پوه وي، او پر هر څه باندې برلاسې درلودونکی وي، او پر هر څه باندې بنسټ ایښودونکی وي، د هر څه جوړونکی وي، پر هر څه باندې برلاسې وي، او د هر نظم او قانون ټاکونکی وي. ځکه دا نړۍ په ډېر نظم ټاکلو، قوانینو او دقیقې اندازې سره روانه ده. دا نظم بې له پوه او ځواکمن جوړونکي نسي کېدلی، او دا ځواکمن ذات او پوه ذات همدا هم هغه ذات دی چې موږ یې خدای بولو. مننه. زه د دې دلایلو وروسته د جاوید اختر صاحب څخه غوښتنه کوم چې د جواب لپاره سټیج ته راسي. مهرباني جاوید اختر صاحب. لومړی زه غواړم مفتي صاحب ته یوه خبره وکړم. زما د ساینس په اړه پوهه ډېره کمه ده، نو د هغې په اړه اندېښنه مه کوه، خو لږ عام عقل خو لرم. د خدای د تصور خبره کومه نوې خبره نه ده. دا له ډېره پخوا وختونو راهیسې د انسان په ذهن کې موجوده ده. ځینې دینونه 3000 یا 4000 کاله عمر لري، خو انسان له لسګونو زرو کلونو راهیسې ژوند کوي. انسان هغه مخلوق دی چې موږ یې نن یعنې اوسني انسانان بولو، یعنې همدا ننني انسانان، نه بل ډول. انسان تل د ژوند په اوږدو کې د یو ډول عقیدې یا دین لرونکی پاتې سوی دی. دا دینونه د ناپوه خلکو نه وه، دا دینونه د هغو قومونه وه چې ډېر پوه او هوښیار خلک یې درلودل. د یونان خلک وه چې ستر فیلسوفان یې درلودل. د مصر خلک وه چې لوی هرمونه یې جوړ کړل. د روم خلک وه چې لوی ښارونه، ودانۍ، د خلکو مشورتي مجلسونه او د ولسواکۍ لومړني اصول یې جوړ کړل. که څه هم د هغوی ولسواکي پوره نه وه، خو بیا هم واک یې درلودی. دغو خلکو خپل خدایان درلودل،
او پر هغو یې هغومره باور درلودی لکه نن چې یو دیني انسان یې پر خپل خدای لري. د عیسویت له راتګ څخه مخکې په اروپا کې بل مذهب و. هغوی یو خدای درلوده، ښځې یې درلودلې، زامن او لورګان یې درلودلې. خو کله چې نوی دین راغی نو هغه پخوانی خدای او ټول تصور یې له منځه ولاړې. که تاریخ ته وګورو نو وینو چې د خدایانو تصور بدل سوی دی. هغه خلک چې پر پخوانیو خدایانو یې باور درلود ناپوه نه وه، بلکې د خپل وخت ډېر هوښیار او پوه خلک وه. خو پوښتنه دا ده چې نن د هغوی دینونه او خدایان چیرته دي؟ نن چې خلک پر کوم خدای باور لري له کومه معلومه ده چې څو کاله وروسته به هم همدا باور پاتې وي؟ موږ وینو چې په اروپا کې کلیساوې تشې دي، وخت تېرېږي، فکرونه بدلیږي. اوس راځو د دین اصل ته. هر دین له انسان څخه یو شی غواړي، هغه دا چې بې له دلیله باور وکړي. د بې دلیله باور څه ته وایي؟ د باور او ایمان ترمنځ توپیر دا دی. ما شمالي کتب ځای نه دی لیدلی، خو باور لرم چې ستا. ولې؟ ځکه خلک هلته تللي دي، نقشې سته، دلیل سته. دا بې دلیله باور نه دی، دا پر دلیل ولاړ باور دی. خو دین له انسان څخه غواړي چې داسې خبرې ومني چې نه دلیل لري، نه ثبوت لري، نه شاهد، نه منطق، یوازې دا چې ویې مني. دې ته بې دلیله باور وایي. که دلیل وای نو بیا به دا ساده منل وه، نه بې دلیله باور. که زه پر داسې خبرې باور وکړم چې نه منطق لري، نه دلیل لري، نه ثبوت لري، نه شاهد، نه کوم سند، او بیا یې ومنم، نو دا ټوله ناپوهي ده. که سبا زه دا یقین وکړم چې ایلن ماسک زما ورور دی، زه به ډېر خوشحاله سم او آرام به پیدا کړم. خو که څوک راته ووایي ولې یې منې، ثبوت یې څه دی؟ هغه خو امریکایي دی او ته هندی یې، نسل مو هم جلا دی. نو زه ورته وایم دا زما ایمان دی. دا د ایمان معنا ده، هغه څه چې ثابتول یې ممکن نه وي. که ثابتول یې ممکن وي نو بیا ایمان ته اړتیا نسته. هر څومره بحث چې وکړې په پای کې د نړۍ هر دین پر ایمان ولاړ دی، او ایمان دا دی داسې یقین چې نه ثبوت لري، نه شاهد لري، نه دلیل لري، نه سند لري، بس منې بې. د کوم انصاف خبرې چې تاسو کوئ دا د انسان لخوا جوړ سوی مفهوم دی. په طبیعت کې هیڅ انصاف نسته. که یو توپان راسي ونې ونړوي یا حیوان یو بل حیوان وخوري، هغوی ته انصاف نسته، هغوی زندان ته نه ځي. نو ځکه په طبیعت کې د انصاف اړتیا نسته. طبیعت په خپله اصل کې بشپړ دی. اوس که موږ ووایو صاحبه دا وګوره ما دا خواړه وخوړل، ما ته یې زیان ورسوه، آیا هغه ته سزا ورکول کېږي؟ نه، ځکه چې دا یو سیسټم دی، همداسې روان دی. په طبیعت کې بې له انصافه، انصاف یو انساني تصور دی. نو یو څوک چې تاسو ته وایي زه به تا ته انصاف درکړم، دا د انسان د ذهن پیداوار دی، نه طبیعي او نه آسماني. د طبیعت تصور او د انصاف تصور سره یو نه دی. وروره تاسو ټوله یو ځای روان یاست. اوس که تاسو چپلاسې موټر وچلوئ، په چپه لاس ولاړ سئ، نو څه به پېښ سي؟ که داسې وسي نو تاسو به حادثه وکړي، یو څوک به ووژل سي، ترافیک به بند سي. درواغ، بېایماني، رشوت، چپه لاس موټر چلول، دا ټوله د دې لپاره طبیعي قانون نسته. دا هر څه موږ په خپله جوړ کړي دي. لکه څنګه چې موږ د چپ لاس ډرایور قانون جوړ کړی دی، همداسې د انصاف مفهوم هم موږ خپله جوړ کړی دی. دا انصاف له طبیعت سره هیڅ تړاو نه لري. ځینې خلک وایي چې طبیعت په خپله خدای دی، خو که طبیعت خدای وي نو په طبیعت کې خو هیڅ انصاف نسته. او تاسو بیا وعده کوئ چې انسان ته به له مرګ وروسته انصاف ورکول کیږي. که ما ته انصاف راکړه سي نو زه به ډېر خوشحاله سم، خو زه باور نسم کولی، ځکه چې زه په خپل ځان کې ایمان نسم پیدا کولی. همدا حقیقت دی چې دینونه له انسان څخه د ایمان غوښتنه کوي. دا په خپله دا معنا لري چې د هغو سره پوره دلیل او جواز نسته، سند نسته. شراب چې دی هغه په ډیرو درملو کې کارول کیږي، او په یو سروي کې په امریکا کې سوی دی، ویل سوي چې د اوږد عمر خلک څوک دي. په یوه خوا کې هغه خلک و چې هیڅ شراب یې نه څښل، او په بله خوا کې هغه خلک و چې بشپړ بوتل شراب یې څښل. تر ټولو اوږد عمر د هغو خلکو و چې د په ورځ کې به یې یو ګیلاس یا 2 ګیلاسه شراب څښل او خواړه به یې ورسره خوړل. خو بیا هم موږ شراب بد ګڼو، او زه یې په خپله بد ګڼم. ولې؟ ځکه چې داسې نه کیږي، ځینې شیان عادت کیږي او همدا عادت ورو ورو زیاتیږي. تر اوسه پورې تاسو داسې څوک نه دی لیدلی چې شیدې وڅښي او 10 کاله وروسته هماغه یو ګیلاس شیدې څښي. داسې نه کیږي چې له سهاره تر ماښامه یو ګیلاس څښي. نو مذهب هم د شرابو په څېر دی چې ورو ورو زیاتیږي. لکه څنګه چې سرطان زیاتیږي، لکه څنګه چې شراب زیاتیږي، همداسې زیاتیږي او عادت کیږي. نو که دین په اعتدال کې وي، کیدای سي انسان د ځینې ښې لارې ور وښیي، خو که ډېر سي زیان رسوي.
لکه ځینې شیان چې لږ ګټه لري خو ډېر یې زیان لري. زه باور لرم چې مفتي صاحب له هغو کسانو څخه دی چې دین یې په سمه اندازه کارولی دی او زه خوشحاله یم چې ورسره ومې لیدل. خو که نړۍ ته وګورو نو ډېرې بدمرغۍ د هغو خلکو له لاسه سوي دي چې ځانونه یې ډېر دیني معرفي کړي دي. اوس ما وخت پوره سو. مننه. اوس د جاوید اختر صاحب د جواب لپاره مفتي صاحب ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راسي. مفتي صاحب تاسو 7 دقیقې وخت لري. لومړی خو مننه او تر هر څه مخکې د محترم جاوید صاحب خبره را اخلم. جاوید اختر صاحب وویل چې خدای پانی دی ځکه ډېر مذهبونه راغلل او لاړل. ځینو خلکو یوه سیاره خدای وبله، ځینو بل څه. زما خبره دا ده چې هر څوک چې کوم محتاج او تړلی شی خدای وبولي په خطا کې دي، ځکه محتاج شی خدای نسي کېدلی، هغه خدای نه دی، خدای کېدلی نسي هغه. موږ دلته د هغه ذات د ثابتولو لپاره ناست یو چې وجود یې حتمي دی، چې هیڅ شی پر ولاړ نه دی بلکې هر څه پرې ولاړ دي. موږ د هغه اصل خبره کوو چې تلپاتې له پیله موجود او بېپایه دی. موږ د بل چاره ثابتولو لپاره نه یو راغلي. دوهمه خبره دا وسوه چې ایمان او باور څه ته وایي. د ایمان دا تعریف نوی نه دی، دا خبره مخکې هم سوې ده. دا لومړی ځل نه دی چې دا تعریف وړاندې کیږي. دا خبره مخکې یو مشهوره لیکوال هم کړې ده او زه پوهیږم چې دا خبره له کومه راغلې ده. د پوهې له پلوه تاسو نسي کولی ایمان او باور داسې جلا کړي. ایمان هم سم کېدای سي او هم ناسم، باور هم همداسې، هم سم کېدلی سي او هم ناسم. هر هغه ایمان چې د عقل، دلیل او نښو پر بنسټ ولاړ وي هغه سم ایمان دی. او که څوک د داسې ایمان خبره کوي چې بې عقلي وي او هیڅ دلایل ورسره نه وي نو موږ هم د همهغه خبرې سره موافق یو. موږ هم داسې ایمان نه منو. موږ د هغه ایمان منونکي یو چې تر شا عقل وي او نښې وي. نو لکه څنګه چې باور سم او ناسم کېدلی سي، ایمان هم سم او ناسم کېدلی سي. نن زموږ بحث دا نه دی چې ایمان او باور کې توپیر څه دی. نن خبره دا ده چې حق څه دی. که څوک باور ومني که ایمان، اصل خبره دا ده چې کوم یو سم دی او کوم یو ناسم دی. ناسم ایمان څه دی؟ ناسم باور څه دی؟ همدا زموږ د بحث موضوع ده. بله پوښتنه دا وسول چې که دین او ایمان حماقت نه وي نو حماقت څه شي دی؟ زما په آن تر ټولو لوی حماقت دا دی چې څوک خدای نه مني. دا تر ټولو لویه ناپوهي ده. د دې مثال داسې دی، تصور وکړئ چې تاسو پر سړک روان یاست، یو باغ ته ننوځئ او هلته ووینئ چې په ګلانو لیکل سوي دي زه د جاوید اختر سره مینه لرم. اوس پوښتنه دا ده آیا تاسو به ووایئ چې دا لیکنه په خپله جوړه سوې ده؟ چا جوړه کړې ده؟ نه، دا په ښکاره ډول یو جوړښت دی او د هر جوړښت تر شا یو جوړونکی سته. نو که څوک دا ساده خبره نه مني چې دا دومره منظم کائنات چې په ډېر دقیق ډول روان دي په خپله جوړ سوي دي، زما په آن له دې څخه لوی حماقت او ناپوهي بله نسته. دا خبره بېعقلي ده. بیا وویل سول چې ته په توپ تمرکز کوې نه پر ټاپو. خو زما د توپ مثال همدا د دې لپاره دی چې وښیم ټاپو چا جوړه کړې ده. توپ هم محتاج دی، ټاپو هم محتاج ده. دواړه د هغه ذات غوښتونکي چې په خپله محتاج نه وي. وروسته دا هم وویل سول چې په طبیعت کې انصاف نسته. موږ په خپله پرېکړه کوو چې اخلاق څه دي او انصاف څه دي. لکه د ټرافیک قوانین، دا خو خدای نه دي ویلي. دا خبره سمه پرتله نه ده، دا د فکر تېروتنه ده. د ټرافیک مثال د شخصي اخلاقو دی، د عامو او حتمي اخلاقو نه دی. او دا شخصي اخلاق او قانون د خلکو لخوا جوړیږي او انصاف عام او حتمي اصل دی. که څوک وایي چې په طبیعت کې انصاف نسته نو بیا ولې موږ په نړۍ کې دومره هڅه کوو چې انصاف راولو؟ که بې انصافي طبیعي وي نو طبیعت یې همهغسې پاته سي. دا خبره خپله له عقله لیرې ده. ځینې کارونه په اصل کې بد وي او ځینې ښه وي. دا بدوالی او ښهوالی بدلېدونکی نه وي. خو ځینې کارونه داسې وي چې خلک یې د ټولنې د هوکړې او یا د شخصي خوښۍ له مخې ښه یا بد بولي. خو انصاف چې دلته پرې بیا خبرې وسوې دا عام او حتمي اصل دی، شخصي نه دی. که څوک وایي دا هم د خلکو په خوښه بدلیږي نو زما پوښتنه دا ده که خلک سره هوکړه وکړي چې ظالم سم دی نو آیا ظالم به سم سي؟ وروستۍ خبره دا وسوه لکه شراب چې لږ وڅښل سي نو اغېز یې زیاتیږي. همدا حال د دین او مذهب هم دی. خو که دا مثال د خدای په شتون د نه منلو لپاره وکارول سي نو که څوک لږ بې خدایي ومني نو پایله به یې داسې ټولنه وي چې هر څه به پکښې زور او ظلم وي. مننه. اوس د مفتي صاحب د جواب لپاره جاوید اختر صاحب ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راسي. مهرباني. زه په دې خوشحاله سوم چې مفتي صاحب هم دا ومنل چې په طبیعت کې انصاف نسته. زه به یو شی درته ووایم، بیا یې په اړه معلومات وکړه. کله چې ته کوم باغ ته ځې هلته ښایستې ونې او ګلان وینې، دا هیڅ هم طبیعي نه دي. دا ټوله پیوند سوي دي، دوه نباتات سره ګډ سوي دي یا تبادله سوي دي او دا د انسان په لاس جوړ سوي دي. ته
ته چې په باغ کې ګلان ووینې او واه واه ورته کوې دا ټول انسانانو جوړ کړي دي، د انسان پیداوار دي، مختلف نباتات یې راخیستي دي، یو په بل پورې پیوند کړي دي او له یو بل سره یو ځای کړي دي، بیا یې وده ورکړې، بیا نور سره یو ځای کوي او بیا دا ښایسته ګلان ځینې جوړیږي. دا هیڅ طبیعي نه دي. که ته کوم ځنګل یا شړځای ته ولاړ سې هلته به داسې ښایسته ګلان او ونې ډېرې ووینې. زه دا شکایت کوم چې تا زما د یوې خبرې جواب را نه کړ چې عقیده او ایمان څه شي دي او ته ولې له ما څخه عقیده غواړې؟ ته خو منطقي یې، له تا سره خو علمي دلایل سته، ټول ثبوتونه در سره سته، نو بیا د عقیدې غوښتنه ولې له ما څخه کوې؟ سمداسې راته ووایه چې بغیر له سوال کولو څخه تسلیم سه. هیڅ یو مذهب د ټولو سوالونو کولو اجازه نه ورکوي. په انساني تاریخ کې دوه ډوله خلک اوسیږي، یو هغه چې د خپل علمي او ناپوهۍ پرمندارۍ کوي او دویم هغه دی چې د خپلې ناپوهۍ سره جګړه کوي. ته اوس حیران یې چې دا کائنات څنګه جوړ سوي دي. خلک حیران ول چې دا لمر څنګه له یوې خوا څخه راپورته کیږي او له بلې خوا څخه لویږي. تاسې همیشه یو قدم وړاندې او هر څه منئ، خو یو قدم شاته هم راسي او شاته هم وګورئ. د نړۍ ټول مذاهب په دې پوهیږي چې دا نړۍ څنګه جوړه سوه، څنګه به له منځه ځي، له مرګ وروسته به څه کیږي. د دې ټولو په اړه علم او پوهه لري. خو دا چې مخکې دلته ډایناسوران اوسېدل د دې په اړه بیا هیڅ معلومات نه لري. د نړۍ په هیڅ یو مذهبي کتاب کې د ډایناسور یادونه نه ده سوې. خو نور چې هر څه سوي، کائنات څنګه جوړ سوي، په دې بیا دوی خبر دي. او یو څوک چې به هر څه پوهیږي ستونزې او ګډوډي په همدوی کې وي. په موږ کې دا شکستګي او عاجزي باید وي چې ووایو چې موږ په ډېرو شیانو نه پوهیږو او د دې خپلې ناپوهۍ پرمندارۍ او پالنه باید ونه کړو، بلکې په هغه د پوهېدو هڅه وکړو. دا نړۍ چې موږ پکښې اوسیږو، دا تالار، دا برق، دا میک، په کومه تیاره کې چې تا دلته پرواز کړي او په کوم موټر کې چې ته دلته راغلی یې، دا ټوله هغو خلکو جوړ کړي چا چې سوالونه کړي. کومه نړۍ کې چې تاسې اوس آرام ژوند کوئ، دا هغو خلکو جوړ کړي چا چې سوالونه کړي. په هره برخه او هر دریځ کې دې سوالو ته مکروه او غلط کار ویل سوی دي. تاسې تاریخ مطالعه کړي، مذهب او ساینس ته که وکتل سي نو ښکاره به سي چې مذهب د ساینس خلاف دی، حتی د ماشین خلاف هم دی، د انسان پر وجود د څېړنو خلاف هم واقع سوی دی او د دې هر څه خلاف دی. او وایي څېړنې مه کوئ. آشه تاسې ولې دونه بیریږئ؟ یو وخت خو مذهبي خلک بیخي خواشیني وه، ویل دا انسان غواړي بل انسان جوړ کړي، دې کې ستونزه څه ده؟ تاسې ولې بیریږئ؟ که انسان غواړي انسان جوړ کړي خو جوړ دې کړي. یوه کیسه مې را یاده سول. زه په 6م صنف کې وم، په ریاضیاتو کې ډېر کمزوری وم. یو ښوونکی راته وګمارل سو، هغه به ماته 1 2 3 4 5 6 7 داسې یو څه را زده کړل. مفتي صاحب زما هغه ورځ هیڅ نه هیریږي چې له ما څخه پوښتنه وسول چې 1 ضرب 2 څو کیږي، 3 ضرب 4 څو کیږي. ما چې ویل سر به مې په دا مینځ پټاو سي، دونه سخت وه لکه یو څوک چې راته ووایي په دې دیوال ننوځه. خو زه نن پر دې خبره خاندم چې دا څومره ساده څه زما لپاره ولې دومره سخت وه. نن ډېرې خبرې د ذهن لپاره حیرانونکي دي او ته حیرانېږي هم، خو وروسته به دا هر څه ډېر عادي درته ښکاري. انساني تاریخ همدا دی. دومره ژر پرېکړه مه کوئ، یو څه عاجزي اختیار کړي. ووایاست چې په دې ځینې شیانو موږ نه پوهیږو، نه دي راته معلوم. په دې ویلو خو هیڅ نه کیږي. دا کائنات څومره دي، له څه وخت څخه دي، تر څه وخته پورې به وي، و موږ ته نه دي معلوم. خو تاسې یې په اړه پرېکړه کوئ چې څه وخت جوړ سوي دي. ستاسو له حسابه چې څه وخت همدا کائنات جوړ سوي دي. تر هغه زرګونه او کروړونه کاله مخکې ستاسو خدای څه کول؟ همداسې آرام ناست و. بیا یو نظر ورته پیدا سو چې راسه کائنات جوړ کړه. تاسې وایاست چې خدای له همیشه څخه سته او کائنات جوړ سوي دي. نو د کائناتو تر جوړولو مخکې ستاسو خدای څه کول؟ کوم څه چې اوس موږ ته معلومیږي یا په پوهیږو، دا 2000 یا 2500 کاله مخکې تاسو ته یې چا ویلي دي؟ دا هر څه یې تاسو ته ویلي دي، بیا تاسو منلي دي او تر اوسه پورې تاسو منئ. هر څه اوس بدل سوي دي. اوس ساینس پوهان او فیلسوفان هیڅ دا دعوا نه کوي
چې موږ په هر څه پوهیږو، بلکې وایي موږ چې څومره پوهیږو له هغه څخه همدا معلومیږي چې موږ څومره لږ پوهیږو. موږ باید له خپلې ناپوهۍ او جهالت سره وجنګیږو. د هغه طرفدارۍ او بندګي باید ونه کړو. مننه. اوس د جاوید اختر صاحب د جواب لپاره مفتي صاحب ته بلن ورکوو چې سټیج ته راسي. مهرباني وکړئ مفتي صاحب. ښاغلی جاوید اختر صاحب بار بار دا خبره تکراروي چې د عقیدې او ایمان مطلب راته بیان کړی. ما د عقیدې مطلب درته بیان کړی. عقیده سمه هم کیدای سي او غلطه هم کیدای سي، خو موږ نن د عقیدې په اړه بحث نه کوو. موږ دلته د رښتیا په اړه بحث کوو، د خدای د وجود او شتون په اړه بحث کوو. آیا خدای شته او که نسته؟ په دې دوو کې کوم یو حقیقت دی؟ اوس که ته دې ته د عقیدې نوم ورکوې یا د باور نوم ورکوې، هغه زما کار نه دی. د هغه څخه وروسته تا وویل چې دین خلک د پوښتنې کولو څخه راګرځوي. زه وایم څوک چې خلک د پوښتنې کولو څخه راګرځوي دي، خو زه څوک د پوښتنې کولو څخه نه راګرځوم، بلکې پوښتنې وکړئ. پوښتنې باید وسي. په پوښتنو کولو سره موږ مخته ځو او پرمختګ کوو. د همدې لپاره خو زه نن همدلته راغلی یم. خو پوښتنه یوازې د خدای څخه نه کیږي، نه یوازې زما څخه کیږي، ستا څخه هم کیږي. پوښتنې به د الحاد څخه هم کیږي. پوښتنې به یوازې د دین څخه نه کیږي، د ټولو څخه به کیږي. او نن به زه پوښتنه کوم. هیله ده چې تاسو به ماته جواب راکوئ. تاسو لا تر اوسه ماته سم جواب نه دی راکړی. راځئ، تاسو وویل چې ولې د کائناتو په اړه د ابدي کلمه نه کاروئ؟ ځکه دا په منطقي لحاظ ممکنه نه ده چې کائنات ابدي اوسي. کائنات یو محتاج دی، د خپل موجودیت لپاره و بل شي ته اړتیا لري. د وخت او فاصلې تابع دی، د وخت او فاصلې سره اړیکه لري. کوم شی چې د وخت او فاصلې سره اړیکه ولري هغه محتاج دی. کوم شی چې محتاج وي یا پر بل شي متکی وي د هغه شروع هم وي. کوم شی چې شروع ولري هغه ابدي نسي کېدلی. دا خو یو عادي خبره ده. تا وویل چې په کوم مذهبي کتاب کې د ډایناسور یادونه نه ده سوې. افسوس چې د ریاضیاتو په کوم کتاب کې مې هم د ډایناسور یادونه نه ده لیدلې. نو آیا د دې مطلب دا دی چې د ریاضیاتو کتاب پښتو دی؟ نه، دا د ریاضیاتو موضوع نه ده. د وحیو او دیني کتابونو موضوع دا نه دی چې بایسکل څنګه جوړیږي. او یا هم دا درته ووایي چې ډایناسور په کوم وخت کې شتون درلودي. مذهبي کتابونه تاسو ته اخلاق درښیي، د خدای په اړه بحث درته کوي. دا کتابونه د نه لمسېدونکي واقعیت د حقیقت د زده کولو لپاره راغلي دي. آیا دین د ساینس مخنیوی کوي؟ نه یې کوي. که یې کوي نو غلط کوي. دین د ساینس پرستۍ مخنیوی کوي، په کوم کې چې زموږ جاوید صاحب هم اخته دی. په ساینس او ساینس پرستۍ کې توپیر شته. ساینس پرستی دې ته وایي چې د علم یعنې پوهې د حاصلولو یوازینۍ سرچینه ساینس او ساینسي تګلاره ده. دې ته ساینس پرستی وایي. موږ دغه ساینس پرستی رزدوو. ساینس ته خو موږ پرمختګ ورکوو. وروره ته زموږ ټول تاریخ وګوره، درته معلومه به سي. د مذهب او ساینس اړیکه یو جلا موضوع ده. زموږ له موضوع سره ربط او اړیکه نه لري. تر هغه وروسته جاوید اختر صاحب یو لفظ وکاروي چې واتیکان فتوا ورکړل. د واتیکان د فتوا سره اړیکه نسته. دا دواړه متضاد الفاظ دي. تر هغه وروسته دا وویل چې موږ نه پوهیږو. نو وروره چې نه پوهیږه خو سم او واضح الفاظ ووایه چې نه پوهیږم. په دې کې نو څه تکلیف دی؟ خو زه هم د هغه درته وایم چې ته ووایه چې زه نه پوهیږم. نو دا دعوه بیا ولې کوې چې خالق شتون نه لري؟ بیا دا وویل چې الله تعالی د دنیا تر جوړولو 1.5 یا زرګونه کلونه مخکې څه شي کول؟ خیر، په هر صورت زه جواب درکوم. تاسو زموږ د هیواد یو قدرمن شخصیت یاست. که تاسو نه وای ما دې پوښتنې ته بیخي توجه نه کول. وخت 100 کاله مخکې یا 100 کاله وروسته، مخکې وروسته یا هم اوس، دا داسې الفاظ دي چې اړیکه یې د وخت سره ده. وخت خو د کائناتو تر شروع وروسته راپیل سو. نو چې تر دې مخکې خدای څه شي کول، دا پوښتنه غیر منطقي ده. دا منطقي غلطي ده. یعنې ته دا وایې د کائناتو تر جوړولو مخکې خدای څه شي کول؟ د وخت تر جوړولو مخکې. یعنې ستا مطلب د وخت تر جوړولو مخکې. د مخکې د لفظ اړیکه د وخت سره ده، او وخت خو هغه مهال نه و. نو د الله تعالی په شان کې دا پوښتنه ناسمه ده. دوهم شی چې تاسو په بار بار یادونه وکړل او ومو ویل د خالقابو خدای.
ته چې د کومو خالیګاو په اړه خبرې کوې ساینس چې د کوم شي په واسطه دا خالیګاوې ثابتوي هغه شی به هم محتاج وي یعنې په یو بل شي پورې به متکي وي هغه که قوه وي انرژي وي یا هم بل کومه پیښه وي نو ځکه خو به زموږ پوښتنه هغه وخت هم ناسمه وي تر څو تاسو واجب الوجود ته رانسي او په عقلي دنیا کې لایتناهي سببونو تلسلسل هم ناممکن دي نو ښکاره خبر ده یو ځای به درېږې چیرې چې ودرېږې هغه به خدای وي بل شی د خالیګاو د خدای یو مثال داسې در واخلي یو موټر دی یو ښاغلی یو موټر ولیدي هغه وویل د دې موټر ټایرونه څومره ښه دي څومره په ښه اندازه سره جوړ دي او څومره په ښه اندازه سره لګول سوي دي سټرینګ یې څومره ښه په مناسب ځای دي سیټونه یې څومره ښه ډیزاین سوي دي څومره په دقت سره دا موټر کار کوي نو خامخا به یو چا جوړ کړی وي او په دې وخت کې ښاغلی جاوید اختر صاحب راځي او وایي بانټ یې خلاص کړی ویې لیدل چې په موټر کې ماشین سته نو بیا وایي دا ماشین دا موټر چلوي دا موټر هیڅ چا نه دی جوړ کړی نو دا خو یو غیر منطقي خبر ده دا د باور وړ نه ده تا خو د ماشین په واسطه هغه خالیګاه ثابته کړې خو آیا په دې سره به د موټر جوړښت او جوړونکی ناممکن سي آیا دا ممکنه ده چې د هغه شخص پوښتنې به حتمي سي آیا داسې ممکنه ده هېڅکله نه تا د محتاج شیانو یعنې د هغه شیانو په واسطه چې یو پر بل متکي دي د خالیګاه په ډکولو سره زموږ ارزونه نوره هم پراخه کړه اوس نور موږ ته نور هم معلوم سول چې د دې موټر سیسټم څومره زیات پیچلی دی مخکې لږ پرې پوهېدلو اوس چې پیچلتیا نور هم واضح سول اوس موږ په پوهېږو چې زموږ یقین نور هم زیات سو چې خامخا یو چا نه یو چا دا موټر جوړ کړی دی د کائناتو هم دغه کیسه ده ساینس همیشه د فزیکي دنیا شیان فزیکي شیانو سره احساسوي ځکه د تجرباتي دنیا اړیکه د فزیکي دنیا سره ده تاسو هیڅکله د ساینس په واسطه سره د طبیعت حقیقت نسئ ثابتولی دا د ناسمو اسبابو استعمالول دي دا داسې مثال لري لکه تاسو چې د اوسپنې کشفوونکي آلې په واسطه سره پلاستیک کشف کوئ کوم چې په ښکاره ډول سره غلطي ده مننه اوس د مفتي صاحب د جواب لپاره جاوید اختر صاحب ته بلن ورکو لومړی به زه دا درته ووایم تا وویل چې کائنات نه وه نو وخت هم نه و هیڅ نه وه څنګه نه وه خدای و خدای موجود و که خدای و نو وخت هم و دا چې تا وویل چې زما سره منطق سته او ستا سره هم منطق سته نو ثابته یې کړه د خدای ثابتول خو زما کار نه دی برټراند رسل ډېره ښه خبره کوي که زه دا دعوا وکړم چې د چایو یوه چاینکه د مریخ په څلورو طرفونو کې شاوخوا راګرځي نو دا ستا کار نه دی چې ثابته یې کړې چې په مریخ کې د چایو چاینکه نسته بلکې دا ثابتول زما کار دی ځکه ما یې دعوا کړې ده د خدای د موجودیت دعوا مذهبي خلک کوي نو زه یې ولې ثابته کړم چې خدای نسته تر څو چې ته ما قانع نه کړې تر هغو یې زه نه منم دا ستا مسؤلیت جوړیږي چې ثابته یې کړې اشه که داسې فکر وکړو چې مذهب او د خدای منل انسان بهتره کوي نو یو کار وکړه د نړۍ نقشه راواخله ټول هغه ځایونه په نښه کړه چیرې چې مذهب زیات دی هغه که لاتین امریکا وي منځني ختیځ وي یا پاریس وي یا د هندوستان هغه سیمې وي چیرې چې مذهبیت زیات وي همدا نقشه یوه څنګ ته کښېږده بله نقشه راواخله په هغه کې هغه ځایونه په نښه کړه چیرې چې بېانصافي زور جبر د ښځو حقوق تر پښو لاندې کول ظلم او دیکتاتوري وي د دواړو نقشو به یوه وي اوس دا راته ووایه چې د دې استعمالي ترکیب څنګه دی د دې استعمالي ترکیب څه دی د سړک پر غاړه چې عادي دواګانې خرڅیږي هغه هم د استعمال ترکیب لري څومره خراب هیوادونه او خرابې ټولنې چې دي هغوی ټوله ظلم د خدای په نوم کوي دا که ښه کوي او که بد کوي له دې سره زه کار نه لرم د ویسکي د شرابو یو سور بوتل به دې لیدلی وي کله چې په هغه یو روښنایي ولویږي ډېر ښایسته معلومیږي په دې کې هیڅ ستونزه نسته ځکه هیڅ چاته یې تاوان نه رسیږي خو د همدې شرابو استعمال بیا غلط دی د مذهب تصور غلط دی استعمال یې غلط دی تل غلط وي انساني تاریخ وګوره اوس هلته وګوره نړۍ وګوره هندوستان وګوره څه روان دي عقیدې والا او د خدای منونکي خلک څنګه خلک دي آیا هغوی خلکو ته انصاف ورکوي آیا ښه انسانان ځینې جوړ سوي د دې دوا ګټه څه شي ده که دا دوا ګټه کوي خو زه به یې هم استفاده کړم خو زه د دې دوا هیڅ ګټه نه وینم که کوم انسان مذهبي وي او ښه انسان وي زه د هغه بیخي ډېر احترام کوم
ځکه زما دا فکر دی چې د مذهبي کس ښه کېدل زما تر ښه کېدو ډېر سخت دي. یعنې یو مذهبي کس چې سموي دا سخته ده. د هر شي یو حد وي. ته څومره منډه وهلی سې، څومره نسې وهلی، څومره وزن پورته کولی سې، څومره نسې پورته کولی، څومره لیرې لیدلی سې، څومره لیرې نسې لیدلی. سالم عقل د نیکیو په اړه هم همدا وایي چې د نیکیو لپاره یوه برخه او اندازه سته. یعنې ستا په وجود کې یو څه ښه او نیکي پرته ده. که ته سهار خپل عبادت ځای ته ولاړ سې، تر عبادت وروسته ښه احساس کوې چې ما خو ښه کار وکړ، و خلکو ته خوراک ورکوې او یوې کونډې ته مرسته ورکوې. ستا ټول نیکي او ښه کارونه ته بې ځایه مصرفوې. څومره ښه چې په تا کې موجود وي هغه تا ټول و نورو ته ورکړل. تاسې مذهبي خلک خپله ښه برخه ټوله په بې معنا ډول ضایع کوئ. تر هغه وروسته که یو څه شرافت در پاتې سي نو سمه خبره ده. زه خو خپله ټوله نیکي او ښه له ځانه سره ساتم. په انسان کې محدودې نیکي او ښېګڼې موجودې وي. که هغه د خیرات او صدقاتو له لارې خلکو ته ورکړي نو ده ته به څه شي پاته سي. زه خو خپله نیکي نه ضایع کوم. ټولې مې خپل په ځان کې ساتلې دي. ګواه کې زه له نیکیو څخه ډک یم. له جاوید اختر صاحب څخه ډیره مننه. تر هر څه مخکې باید د وخت خیال وساتو او کله کله خو باید تر خپل وخت مخکې خبرې خلاصې کړي. پر همدې ځای و مفتي صاحب ته بلنه ورکوو چې د جاوید اختر صاحب د جواب لپاره سټیج ته راسي. مهرباني مفتي صاحب. اصلي ستونزه دا ده چې جاوید اختر صاحب سم نه دی پوه سوی. یعنې د خدای د ذات صفاتو او وجود په مفهوم باندې سم پوره نه پوهیږي. جاوید اختر صاحب وایي که د کائناتو د خلقت تر مخه خدای و نو وخت هم باید وایي. ګوره وخت د کائناتو جز دی. یو عجب الوجود باید بې زمانه وي ځکه هغه خپله د وخت جوړونکی دی. نو هغه څنګه باید پر وخت وي؟ که هغه فضا جوړه کړې وي نو هغه به خپله څنګه په فضا کې موجود وي؟ که هغه د وخت او فضا پابنده وي نو بیا به وخت او فضا څنګه جوړه کړي؟ نو دا خبره غلطه ده چې خدای و نو وخت هم باید وي. بالکل نه. د وخت پابنده موږ یو، هغه نه دی. موږ په فزیکل نړۍ پورې تعلق لرو او هغه مابعد الطبیعه واقعیت دی چې بې زمانه موجود دی. وخت اړتیا نه لري. دوهم څه جاوید صاحب د چای د چاینکي مثال ورکړ چې په هوا کې ګرځي او حواله یې د برټراند رسل باندې ورکړل. ستونزه همدا ده چې موږ د شیانو ترمنځ توپیر نسو کولی. تا چې کوم مثال ورکړ همدا یو تصور او خیال دی او زه چې څه ثابتوم د منطق او عقل له مخې لازمي حقیقت دی. د تصور او خیالاتو له مخې خو هر څه ویلی سو. مثلا په مشتري سیاره کې یو ګلابي پیل دی یا بل څه او بل څه. د دې په کائناتو څه؟ په دې سره ته دا هر څه نسې ثابتولی. زه تا ته بنیادي علت وایم یا واجب الوجود بیانوم چې د هغه بغیر د کائناتو خلقت هیڅ امکان نه لري. بله یادونه دې د مذهب او ساینس وکړل چې مذهب ساینس چلوي. همدا زموږ موضوع نه د اختر صاحب. که پر دې بحث کوم نو وخت له لاس ورکوم. مذهب او ساینس زه هیڅکله شاته نه پرېږدم او نه په سپکه او کمه سترګو ورته ګورم. بله خبره جاوید اختر صاحب د نقشې په اړه وکړه چې تاسې نقشه در واخلي او وګورئ چې کومو ځایونو کې مذهب دی هلته به بېانصافي، ظلم، دیکتاتوري او جبر او زور وي. ښاغلي جاوید اختر صاحب همدا کار ما کړی دی. ما یوه دانه نقشه د منځني ختیځ او یوه دانه د اروپا نقشه راواخیستل. د منځني ختیځ نقشه مذهبي سیمه وه او د اروپا نقشه د لیبرالو او ملحدینو سیمه وه. تر ټولو ډېر ظلم، جبر، او د زنا قضیې د لیبرالو او ملحدینو په نقشه کې وې. د ملل متحد د راپور له مخې درته وایم. دا معلومات زه له خپله کوره نه راوړم بلکې د یو این یا ملل متحد د راپور له مخې درته وایم. په اروپایي هیوادونو کې چې د لیبرالو او ملحدینو سیمه ده 81 سلنه کارګر طبقه ښځې د جنسي تاوتریخوالي سره مخ دي. خو په منځني ختیځ کې دا شی نسته ځکه هغه مذهبي سیمه ده. بله خبره تا وکړه چې د یو مذهبي انسان لپاره ښه انسان کېدل زما په پرتله سخت دي. یعنې یو مذهبي کس نسبتا و تا ته په سختۍ سره ښه انسان کېدی سي او ته تر هغه ښه انسان یې. د دې مطلب دا دی چې له خدای څخه علاوه له تا سره هم د ښه او بد معیار سته. زه غواړم چې په محاوروي ډول د سوال او جواب په توګه پر همدې موضوع له تا سره وروسته بحث وکړم. په دې موضوع به له تا سره وروسته بحث کوم. اوس د مفتي صاحب د جواب لپاره جاوید اختر صاحب ته بلنه ورکوو. مهرباني وکړئ. جاوید اختر صاحب تاسو د بحث لپاره 4 دقیقې وخت لري او له دې څخه وروسته به محاوروي بحث شروع کیږي. د سوال او جواب برخه یو به سوال کوي بل به جواب ورکوي. لومړی خو مفتي صاحب موږ بې وسلې کړو. وایي چې په عقل سره دا معامله نه حل کیږي.
په منطق ورته رسېدلی نسې ځکه دا میټافیزیکل حقیقت دی. میټافیزیکل یو عجیبه لغات دی، چندان یې ماته معنا هم نه ده معلومه، بل چاته هم نه ده معلومه. خلکو ته داسې ښکاري لکه دا چې خورا لوی شی وي. ته وایې چې وخت اول نه و، نو چې وخت اول نه و نو بیا ولې وایې چې خدای همیشه و؟ همیشه به وي، همدا همیشه لفظ خپله وخت دی. همیشه و، همیشه به وي. دلته د همیشه څخه مطلب وخت دی. که وخت نه وي نو همیشه بیا څنګه؟ دا نړۍ چې هغه پر قادر دی، د هغه بغیر یوه پاڼه هم نسي ښورېدلی او هغه مطلق ځواکمن دی. دا نړۍ څنګه مخته روانه ده؟ د دې نړۍ څه حال دی؟ 45,000 ماشومان چې عمرونه یې تر 10 کالو کم وه په غزه کې مړه سول، له لوږې او ډیپټریا مریضۍ څخه مړه سول. ډیپټریا یو عجیبه وژونکې مریضي ده. د ناروغ په ستوني کې جوړیږي، ماشوم شین کیږي او ساه نسي اخیستلی. د قادر مطلق څخه به مو دعا غوښتلی، هغه خو ستاسو په ورځني ژوند کې مداخله کوي. هغه دا هر څه ویني. که هغه رښتیا هم وي نو چې زه دې دنیا ته ګورم د هغه په زړه کې هیڅ رحم او عزت نسته. دا څه کوي؟ ته خو مطلق ځواکمن یې، قادر مطلق یې او هر ځای حاضر یې. ته خو هلته غزه کې وې، تا لیدل چې غزه کې ماشومان څنګه مړه کېدل. اوس ته غواړې زه ستا عبادت وکړم؟ تر تا خو هغه زموږ صدر اعظم لا ښه دی چې یو څه پاملرنه کوي. تاسې د چا عبادت کوئ؟ دا نړۍ له بې انصافۍ، ظلم، جبر او تشدد څخه ډکه ده. دا مه وایاست چې هغه هر څه ویني او یو ورځ به ووایي او یوه ورځ به حساب کوي. که هغه هر څه ویني مداخله نه کوي نو بیا تاسې دعاګانې ولې غواړئ؟ تاسې په دعاګانو کې ورته وایاست چې زما دغه کار راوکړه. د دې معنا دا ده چې هغه مداخله کولی سي، هغه و تاسې ته دنده درکولی سي، بل کس ته یې نه ورکوي ځکه تا دعا کړې ده. نو چې هغه تا ته دنده درکولی سي، د لور واده دې کولی سي او زوی ته دې ګرین کارټ اخیستلی سي، لږ تر لږه خو دې دا ماشومان له مرګ څخه هم وژغوري. که د دې نړۍ کوم مالک وي او مطلق ځواکمن چلوونکی ذات وي نو بیا به دا نړۍ همداسې روانه وي. زه خو غواړم چې داسې څوک نه وي. که داسې څوک هم وي نو بیا دا بیخي د شرمندګۍ خبره ده. مننه. له تاسو ټولو څخه ډېره مننه. اوس موږ او تاسو د مناظرې دویم پړاو ته داخلیږو. له دې پړاو وروسته له تاسو ټولو مېلمنو څخه پوښتنې اخیستل کیږي، که یې له مفتي صاحب څخه کوئ که یې له جاوید اختر صاحب څخه کوئ. په دغه دویم پړاو کې مفتي صاحب او جاوید اختر صاحب به د یو بل څخه پوښتنې کوي. اوس شروع د مفتي صاحب څخه کوو. مهرباني مفتي صاحب پوښتنې مو شروع کړئ. ډېره مننه. د جاوید اختر صاحب څخه زما پوښتنه دا ده، تاسو د کانټینجنسي ارګومنټ په اړه څه فکر کوئ؟ ایا تاسو د علتونو لامحدوده سلسله منئ؟ که د اړین وجود شتون منئ، ځکه یوازې دوه اختیاره ستاسو په مخ کې دي، یا به د علتونو لامحدوده سلسله منئ او یا به هم د اړین وجود شتون منئ. د هغه وجود شتون چې تر هر څه ځواکمن دی او بل هیڅ شي ته اړتیا نه لري. نو ستاسو په مخ کې دوه اختیاره دي. په دې دوو کې تاسو کم یو منئ؟ کم یو ته اولیت ورکوئ؟ لومړی خو زه صادقانه وایم، زه د کانټینجنسي په کلمه باندې سم نه پوهیږم او هغه انګلیسي لغاتونه او کلمات لږ ماته پیچلي ښکاري. ایا تاسو کولی سئ چې په ساده ژبه زما څخه په دې اړه پوښتنه وکړئ؟ هو بالکل، زه کولی سم چې تاسو پوه کړم. د کائنات هر څه کانټینجنټ دي. دا معنا لري چې د خپل شتون لپاره په بل څه پورې تړلي دي. کانټینجنټ دا معنا لري چې د خپل شتون لپاره په بل څه پورې تړلي دي. کوم څه چې تړلي وي په بل څه پورې هغه مستقل نسي کېدلی، نو یوه وجه لري. اوس تاسو پوه شولاست په دې باندې لامحدوده سلسله نسته. تاسو باید په یو اړین موجود پسې ودرېږئ. نه، هیڅ اړتیا نسته چې موږ په یو داسې موجود پسې ودرېږو. څوک وایي چې باید ودرېږو؟ تاسو خو پر خدای باور لرئ. تاسو وایاست چې خدای له پخوا څخه سته، له هغه وخت څخه چې وخت هم نه و. نو بیا تاسو ولې وایاست چې کائنات نسي کولی له پخوا څخه وي، یعنې له وخت څخه مخکې وي؟ ولې دا نه منو چې دا کائنات بلکې ټوله کائنات تل موجود و؟ دلته یو تصور سته، بلیک هول، هر هغه څه چې بیرته ځان ته راکاږي بیا چاودنه ورکوي، بیا کائنات خپریږي. موږ انسانان خو ډېر کوچني یو، موږ یوازې 50 یا 60 کاله ژوند کوو، خو کائنات د کروڑونو کلونو عمر لري. د دې لوی کائنات پر پرتله زموږ هیڅ ارزښت نه ښکاري. نو دا پوښتنه کول چې دا کائنات ولې جوړ سوي او ولې داسې دي ښایي بې ځایه وي.
کائنات روان دي خپریږي خو موږ نه پوهیږو چې ولې دا کائنات چې خپریږي چیرته روان دي ولې خپریږي بس موږ ته همدا بس دي نوره پوښتنه مه کوه کوم ستوري چې موږ د دوربین له لارې ګورو هغوی دومره لیرې دي چې زموږ له ژوند سره هیڅ تړاو نه لري نو بیا دا ټول ولې جوړ سوي که دا نړۍ د انسان لپاره جوړه سوې وي نو ولې دومره لویه ده ولې دومره شیان سته چې موږ ته هیڅ ګټه نه لري ځینې خلک وایي چې دا ټول د انسان لپاره جوړ سوي دي خو دا خبره سمه نه ښکاري که څوک دا دعوه کوي نو باید ثبوت وړاندې کړي د دې هر څه ثبوت ورکړي اختر صاحب آیا تاسو غواړئ د مفتي صاحب د کانټینجنسي ارګومنټ جواب ورکړئ یا تاسو غواړئ چې د مفتي صاحب څخه یو بله پوښتنه وکړئ ځکه چې دا د یو بل څخه د پوښتنو کولو دور دی تشریحي دور تیر سو زما پوښتنه دا ده ځینې خلک وایي دا ټول د انسان لپاره جوړ سوي دي خو دا خبره سمه نه ښکاري که څوک دا دعوه کوي نو باید ثبوت ورکړي زه ولې ومنم که ثبوت نه وي دا خبره برټراند رسل هم کړې وه څوک چې دعوه کوي ثبوت یې راوړي هغه چې مفتي صاحب په ټوک راواړول اوس د دین خبره راځي خدای په یو دین کې نه بلکې په ډیرو دینونو کې پیغامونه ورکړي دي خو په دغو دینونو کې یو د بل سره اختلاف هم سته په یو دین کې یو کار روا دی په بل کې ناروا دی نو د ټول د یو شان نه دي نو پوښتنه دا ده دا ولې داسې دي کله ناکله داسې فکر راځي که خدای رښتیا سته ولې ځان نه ښکاره کوي ولې خبرې نه کوي لکه د فوټبال په یو فاینل لوبه کې چې هم د تلویزیون څخه کتل کیږي او هم په میلیونونه خلک ورته ناست وي او په همدې میدان کې خدای ووایي زه خدای یم نو ټول خلک به یې واوري او خبره به یې حتما ومنل سي نو ولې دا هر څه پټ دي ولې نه ښکاري ولې روښانه ثبوت نسته که موږ پوښتنه کوو چې کائنات څنګه جوړ سول نو ولې دا پوښتنه نه کوو چې خدای څنګه سته خدای څنګه موجود دی تاسو وایاست خدای له پخوا څخه نه دی سمه ده نو خو بیا ولې کائنات له پخوا څخه نسي کېدلی ولې له پخوا څخه یعنې له وخت څخه مخکې نسي کېدلی خدای قادر دی هر څه کولی سي خو بیا دا نړۍ ولې داسې ده چې بې ګناه ماشومان پکښې وژل کیږي که په قیامت کې انصاف کیږي نو هغه ماشوم چې په بم وژل کیږي انصاف به کله ترلاسه کړي مهرباني مفتي صاحب زه جواب درکوم تاسو چې د دین په اړه کومې خبرې وکړلې کومه یادونه چې مو وکړل دا د وخت لپاره پرېږدم نن وخت کم دی زه چمتو یم چې وروسته بحث درسره وکړم په دې اړه به د خدای د شتون یو دوم پړاو مناظره جوړه کړو دا چې نن موږ دلته د خدای د شتون په اړه خبرې کوو نو ستاسو پوښتنې به هم جواب سي ستا د پوښتنې جواب درکوم تاسو وویل چې تاسو نه ده ثابته کړې د کانټینجنسي ارګومنټ بنسټیز ارګومنټ څه شي دی دا کانټینجنسي څه معنا لري تاسو یې راته تعریف کړئ دویمه خبره تاسو وویل چې میلیاردونه او کروړونه نوري کاله لیرې دا زما سره هیڅ تړاو نه لري یوازې محدود فکر مه کوئ دریمه خبره تاسو د شر مسئله ذکر کړئ د شر مسئله دوې خبرې لري لومړی دا چې خدای مهربان او قادر مطلق ذات دی مګر په دنیا کې ظلم سته خدای ټول پوه حکیم ذات دی ستاسو فهم د دې دلایلو سره پرتله کېدلی نسي نو اوس دلته دوه خبرې سولې لومړی خدای یوازې قادر مطلق او مهربان ذات دی دویم په دنیا کې د شر شتون بې دلیله دی حقیقت دا دی چې ټول انسانان دنیا ته د امتحان لپاره راغلي دي او د هر انسان امتحان په جلا جلا طریقه اخیستل کیږي که چیرې شر په دنیا کې موجود وي د شر شتون د انسان د ازمایښت لپاره دی د انسان د شرافت او پرمختګ لپاره دی که شر نه وي ازمایښت څه معنا لري له همدې امله شر هم د خدای جوړ سوی دی خو اصلي شر هغه دی چې انسان د خپل آزاد ارادې سره کوي د مثال په توګه د تیرې قضیه د انسان د آزاد ارادې پایله ده نه د خدای خدای د آزاد ارادې نظام جوړ کړی دی څوک چې غلط کار کوي سزا به ورکول کیږي او بل تاسو وایاست خدای ژوند او مرګ ورکوي دا غلطه خبره نه ده خدای د آزاد ارادې نظام جوړ کړی دی چې له دې لارې انسان ته مرګ او ژوند ممکن دی تاسو وایاست خدای یوازې مسؤل دی انسان مسؤل نه دی دا تاسې څنګه خبرې کوئ آیا هر ځای کې به د شرافت او خیر ثابتولو لپاره تاسو خامخا شر او بد ورسره مقایسه کوئ تر څو دا ثابته کړي چې هغه شریف دی او دا شریر دی یعنی که شر نه وي تاسو خیر نسي ثابتولی
ګوره اختر صاحب، یو استاد په یو امتحان کې په یو پارچه کې غلط او صحیح دواړه انتخابونه یو شاګرد ته ورکړي دي. که شاګرد د صحیح پر ځای باندې غلط انتخاب کړي، په دې سره استاد نه دی ملامت بلکې شاګرد ملامت دی. بالکل هم داسې ده چې الله تعالی شر او بد د امتحان لپاره پیدا کړي دي، خو په دې سره هغه نه بد کیږي بلکې هغه څوک بد بلل کیږي څوک چې دغه بد اختیار د ځان لپاره غوره کوي. چاړه جوړونکی بد نه بلل کیږي بلکې هغه څوک بد بلل کیږي څوک چې همدغه چاړه بد استعمالوي. دا بد ځکه بد دی چې خلک ورته بد وایي. اوس جنسي تیری ځکه بد دی چې خلک ورته بد وایي. که په یو ټولنه کې خلک جنسي تیري ته سم کار ووایي، نو هیا په هغه ټولنه کې جنسي تیری کول سم کار دی؟ هو بالکل. اختر صاحب، په جرمني هیواد کې نازیان ډېر وه، هغوی نسل وژنې ته سم کار وایه. آیا ستاسو په نظر هغوی سم کار کوه؟ نه، چې په ټوله دنیا کې اکثرت و یو کار ته سم ووایي، نو هغه کار به سم بلل کیږي. که غلط ووایي غلط. اختر صاحب، په ټوله دنیا کې خو اکثره خلک خدای هم مني، نو بیا ته ولې خدای نه منې؟ هلو ستاسو له دواړو د آخري خبرو وروسته به د ناستو کسانو پوښتنې واخلو. له تاسو دواړو څخه مننه. اوس هر یوه ته 15 دقیقې وخت ورکول کیږي تر څو خپلې آخري خبرې د وروستیو ویناو په شکل باندې وړاندې کړي. مهرباني. زیاته مننه. زموږ د بحث موضوع د خدای په شتون باندې و. زه په خورا ډېره تیاري سره راغلی وم. اکاډمیک تیارۍ مې نیولې وه. ما فکر کاوه چې ډېر منطقي بحثونه او دلایل به وړاندې کړم، خو له یوې خوا څخه وخت کم و او له بلې خوا څخه جاوید اختر صاحب له موضوع څخه یوې بلې خوا ته وتی. د خدای په شتون باندې بیخي ډېر منطقي بحثونه او دلایل سته، خو ما یوازې یو درته وړاندې کړ. دلایل ډېر دي او قوي دي. په هېڅ یوه پړاو کې جاوید اختر صاحب نه زما دلایلو ته پام وکړ، نه یې ومنل او نه یې رد کړل. دوهمه خبره دا ده چې تا د خدای پر نه شتون هېڅ قوي دلایل وړاندې نه کړل. تاسې یوازې د مذهب په اړه خبرې کوئ. حال دا چې مذهب زموږ د بحث موضوع نه وه. دا خبرې له مذهب څخه تر داعش پورې یې وړلې. موږ له هغوی سره هېڅ تړاو نه لرو. که څوک غلط کار کوي، یو چا قتل کړی وي، یو چا جبري زنا کړې وي، نو سزا باید وویني. تاسې د اخلاق لپاره هېڅ قوي او منطقي بنسټ نه لرئ. تاسو د اکثریت پرېکړې ته اعتبار کوئ. لکه ما چې درته وویل هټلر صحیح و، تا ویل نه، د ټولې نړۍ اکثریت ته اعتبار کول کېږي. نو د ټولې نړۍ اکثریت خلکو خدای هم مني، خو ته یې بیا نه منې. له مفتي صاحب څخه ډېره مننه. اوس جاوید اختر صاحب ته نوبت ورکول کېږي تر څو خپله اخرنۍ وینا تاسو ته وړاندې کړي. له هغې وروسته به له تاسو څخه پوښتنې اخیستل کېږي او دوی به در جوابوي. مهرباني جاوید اختر صاحب. ډېرې خبرې دي چې د نړۍ په هر مذهب کې د خدای تعریف سته، چې خدای قادر دی، هر ځای موجود دی، عادل دی، مهربانه دی، له انسانانو سره مینه لري او نور. خو زه چې دې نړۍ ته ګورم نو داسې کوم ستر ځواک نه وینم چې هغه دې د انسان د ګټې لپاره یو څه کوي. کمزوري دې وژغوري، مرسته دې وکړي، یا دې ظالم شاته پورې وهي. نه مې نن لیدلي دي او نه په تاریخ کې. که خدای وي او دا هر څه ویني، نو بیا د هغه شتون او نه شتون دواړه یو شان دی. بل خبره دا چې تاسې کائنات کانټینجنټ بولي، یعنی د خپل شتون لپاره د یو بل چا محتاجه وي. د دې په منلو سره تاسې سمدستي تسلیمیږئ او جوړونکی به یې تر دې 10,000 ځله پیچلی وي او پر هغه تاسې هیڅ نیوکه نه کوئ، پر هغه هیڅ اعتراض نه کوئ. د هغه لپاره د وخت قید هم نږدې. هغه همیشه ګڼي او وایاست چې وخت وروسته پیدا سوی دی. دا ټول شیان بغیر له کوم دلیل او ثبوت څخه منئ. د مذهبونو تاریخ ته که وګورو، پر خدای باور کول ناسم ثابت سوي. که ته وایې چې د ارسطو په زمانه کې ټول خلک جاهل و، نو د ارسطو په وخت کې خو هم خلکو پر خدای دومره کلک باور درلود لکه نن، خو هغه خدایان اوس نسته. دا اوسني به هم نه پاته کیږي. نښې یې اوس ته ښکاره سوي دي. آیا دغسې یو بحث 100 کاله مخکې امکان درلود؟ د دغه ځایه خو مو تاسې راورسولاست چې دغسې بحثونه در سره وکړو. زه تاسې ته یو ساده وړاندیز کوم. په نړۍ کې 10 مهم باورونه دي. تاسې یو منئ او نه یې نه منئ. په هغو 9 کې تاسې ملحد یاست. یو مذهبي انسان هم 90% ملحد دی، ځکه یوازې خپل خدای مني او د نورو مذهبونو خدایان نه مني. نورو ته غلط وایي. که تاسې باور کول پرېږدئ، نو 10% چانس دی چې سم یاست او 90% غلط یاست. که تاسې ملحد سئ، نو 50% چانس دی چې غلط یاست. تاسې په ملحد کېدو کې 40% ګټه کوئ. دا یو زوړ فکر دی. دا ختمیږي. کیدای شي زما په ژوند کې ختم نسي، خو ختمیږي. دا درانه اصطلاحات لکه ماوراء الطبیعت چې تاسې یاد کړل، دا د هغو خلکو خبرې دي چې نه یې فیزیک پیژندئ او نه میټافیزیک. د تاسو دواړو څخه زیاته مننه. د وروستۍ خبرو لپاره همدا دور پای ته ورسید. موږ د ګډونوالو د سوالونو دور ته ګرځو. د سوالونو پړاو ته ځو. اوس د همدې مناظرې آخري پړاو شروع کیږي. 10 دقیقې وخت دی.
تاسې لاس پورته کوئ زه یو کس انتخابوم هغه د خپل سوال کوي که له مفتي صاحب څخه کوي که له جاوید اختر صاحب څخه کوي هغه به خپل سوال کوي. اوس لومړی مایک ماریا شاکی ته ورکړي چې هغه خپل سوال وکړي. مهرباني ماریا شاکی مهرباني وکړي. नदवी साहब मैं खुदा को मानती हूँ, पहले मैं इसी प्रमाइस से शुरू कर रही हूँ और ये बता रही हूँ आपको मैं मानती हूँ, लेकिन कुछ सवाल हैं जो जावेद साहब ने उठाया उसका जवाब आपको देना चाहिए. पहला सवाल ये कि गजा में सालों से छोटे बच्चे मर रहे हैं, वो उनको अगर खुदा मर्सीफुल है, हम मानते हैं कि अल्लाह ताला में बहुत ताकत है, तो वो बच्चे क्यों मर रहे हैं. दूसरी बात ये कि अगर कंटिजेंसी की जो आप बात करते हैं पूरे मुस्लिम ममालिक मिल करके भी उन गजा के बच्चों को क्यों नहीं बचा पा रहे हैं, क्योंकि अगर वो चाहते, क्योंकि अल्लाह ताला उन पर हुकूमत करते हैं, सब पर हुकूमत करते हैं, तो वो उनको क्यों नहीं बचा जी. ګوره تاسو وویل چې په غزه کې ماشومان وژل کیږي. دلته دوه لیدلوري دي، یو الهادي لیدلوری دی چې خدای نه مني او یو خدای منونکی یعنی الهي لیدلوری دی هغه چې د خدای شتون مني. ماشومان په دواړو کې مړه کیږي. زموږ لیدلوری وایي چې هغوی ته بدله او اجر ورکول کیږي، تاوان به یې جبران کیږي. خو الهادي لیدلوری وایي چې د هغوی مړینه بې ځایه ده، هیڅ بدله نه ورکول کیږي ځکه چې د دوی په وړاندې د آخرت یا د خدای هیڅ تصور نسته. تا بیا وویل چې خدای مهربانه دی، نو دا ولې نه دروي؟ ما درته وویل چې د خلکو ترمنځ یو غلط فهمي سته چې خدای یوازې مهربانه او ځواکمن ګڼي. د خدای یوازې دغه دوه صفتونه نه دي، د خدای نور صفتونه هم سته. خدای حاکم دی، پوه او حکمت والا دی. که په دې نړۍ کې چا د کوم تکلیف رسیږي او خدای د هغه مخه نه نیسي، دا ځکه چې خدای انسانانو ته د ارادې ازادي ورکړې ده. زه دا خبره په یو مثال کې نور هم واضح کوم. که یو ډاکټر و یو ماشوم ته ستنه ورولګوي، معلومه خبره ده چې ماشوم ته تکلیف رسیږي، د ماشوم د محدود او کوچني فکر له مخې له ده سره غلط څه کیږي او ډاکټر بد ګڼي. اوس که دې ته لږ په پراخ نظر وګورو، موږ ته فقط دونه ښکاري چې په غزه کې وژنه روانه ده، خو د دې تر شا چې هغوی ته به څومره بدله ورکول کیږي د دې اصلي حقیقت او پراخ تصور خدای ته معلوم دی. نو موږ باید له یو کوچني نکتې څخه د یو غټ څه په اړه قضاوت ونه کړو. جاوید اختر صاحب ته چې خدای نه منې، ته د غزې د ماشومانو په اړه څه وایې؟ زما مطلب دا دی جاوید اختر صاحب، ته چې خدای نه منې د غزې د ماشومانو په اړه څه ویل لرې؟ انساني ټولنه هغه وخت له یو او بل سره ګډ ژوند کولی سي چې په خپل منځ کې مینه او محبت سره وکړي، یو د بل احترام وکړي. له دې ما سیوه دا هر څه امکان نه لري، دا هر څه امکان نه لري چې وسي. بیا ځینې کسان فساد کوي، ظلم کوي، تیری کوي. په تاریخ کې موږ لیدلي چې دا فساد کیږي، ظلم کیږي، دا هر څه ډیر بد کیږي. او دا که ته وایې چې دوی ته بدله ورکول کیږي، آیا دا د دوی د وژنې بدله ورکول کیږي؟ آیا دا د دوی بدله ده چې ورکول کیږي؟ آیا دا هغه بدله ده چې دوی وژل کیږي او بیا دا بدله ورکول کیږي؟ ندوي صاحب، دا کائنات خپله خالق دی. دوهم سوال دا دی که په پوهه او حکمت کې د نړۍ د ټول فساد او شر زغمل شامل وي، نو که زه د خپلې ازادۍ څخه استفاده کوم، بیا خو زما دا ازادي او د خدای د حکمت او پوهې ترمنځ خلاف راځي. ځکه که زه د هغه څخه مخالفت کوم چې په غزه کې څه روان دي، ګواکې زه د خدای د ارادې مخالفت کوم یا د خدای د پوهې او حکمت مخالفت کوم. مهرباني وکړئ مفتي صاحب جواب ورکړي. تا دوه سوالونه وکړل. لومړی دا چې تا وویل چې ستاسو دا نظریه ده چې دا کائنات خپله خالق دی، یعنې خپله همدا کائنات د ځان او نورو پیدا کوونکی دی. دا څومره بې منطقه خبره ده. یعنې زه به وروسته شتون ولرم او اوس هم زه شتون لرم، یعنې په یو وخت کې هم موجود یم او هم نه یم موجود. دا خو هیڅ حقیقت نه لري. ستا دوهم سوال دا دی چې که په اشغال سوي فلسطین کې د انسان د ازاد ارادې له کبله ماشومان وژل کیږي او خدای د دې مخه نه نیسي، دا خلاف او مخالفت دی. نو دا راته ووایه چې په امتحان کې یو زده کوونکی غلط جواب لیکي، آیا امتحان اخیستونکی کولی سي د هغه مخه ونیسي؟ ولې نه نیسي؟ آیا دا خلاف او مخالفت نه دی؟ انسان ته ازادي ورکړل سوې ده، نو ځکه یې مخه نه نیول کیږي. که همدا ازادي انسان ته نه وای ورکړل سوې، بیا به مو ویلی چې موږ روباټان پیدا سوي یو. په غزه کې وژنه کول معنا د انسان د خپلې ازادۍ څخه غلط استفاده کوي. معنا دا چې دا انسان د خپلې ازادۍ څخه غلط استفاده کوي او نسل وژنه کوي. سوال کوونکي مفتي یاسر ته بلنه ورکوو چې خپل سوال وکړي. مهرباني وکړي یاسر صاحب، خپل سوال مو وکړي. ښاغلي جاوید اختر صاحب، زما سوال له تاسو څخه دا دی، ته یو شاعر یې، ته ځکه شاعر یې چې ستا استاد شاعر و او هغه ځکه شاعر و چې د هغه استاد شاعر و. همداسې مخ ته پسې ولاړ سو او
او هیڅ ځای به ونه درېږو. بخښنه غواړم، ته به هیڅکله شاعر نسې، خو ته اوس شاعر یې، شعرونه دې سته، یعنې ته یو ځای نه یو ځای درېدلی یې. زما سوال دا دی چې په علت پسې علت وي، په هغه پسې بل علت وي او په هغه پسې بل، معنا همداسې مخته پسې ځو. آیا همداسې مخته پسې ځو او که یا پر یو ځای باندې هم درېږو؟ زما سوال همدا دی چې همداسې مخته به روان یو که یو ځای درېږو؟ زه یې نه منم چې نه یې منم، نو همداسې ادامه پسې ورکوم. تاسې بیا یو ځای درېږئ. بال څنګه جوړ سو؟ جزیره څنګه جوړه سوه؟ سمندر او اسمان څنګه جوړ سول؟ او بیا یو دم خدای ته ودرېږي. بیا به سوال نه کوې چې خدای بیا چا جوړ کړي دي، ځکه هر چا چې خدای جوړ کړي دي هغه شاید ډېر پیچلی جوړښت ولري. خو تاسې وایاست چې نه، خدای له ازله څخه و او همیشه دی. نو که دا منې چې خدای همیشه موجود دی، نو دا بیا هم ومنئ چې کائنات هم له همیشه څخه دی. په دې کې څه ستونزه ده؟ دا هم تاسې ومنئ چې کائنات له همیشه څخه موجود و، حتی له وخت څخه هم مخکې. په دې کې څه ستونزه ده؟ نو که داسې وي نو بیا خو موږ نه موجود کېدلو. که په علت پسې علت وي نو بیا به په شاعر پسې شاعر وای او شعر به نه وای. ویان صاحب، جاوید اختر صاحب نه پوهېږي، بحث ته اړتیا نسته. لطفا اوس دا مایک راواخلي، هغه بل کس ته یې وروړي. هغه بل کس ته مایک وروړي چې خپل سوال وکړي. مهرباني دا مایک ورکړي، مهرباني خپل سوال مو وکړي. زما نوم ګوهر دی. اول خو باید دا ووایم چې زه له هغو ماشومانو څخه شرمنده یم چې په غزه کې وژل سوي دي، ځکه هغوی زموږ پښتون کې وژل سوي دي. زه د جاوید اختر صاحب سره موافق نه یم، نو ځکه سوال هم له جاوید اختر صاحب څخه کوم. جاوید اختر صاحب وایي چې په ساینس کې منطق سته، خو په دین کې منطق نسته. زه وایم چې په دین کې هم منطق سته. له جاوید اختر صاحب څخه سوال دا دی چې آیا ته دا منې چې د ساینس او دین منطق توپیر لري؟ یعنی د ساینس منطق یو څه دی او د دین منطق بل څه دی؟ آیا تاسو همدا منئ؟ ګوره، درې شیان دي: ساینس دی، منطق دی او استدلال دی، او دریم هیڅ دی چې ایمان ورته ویل کیږي. زه د ایمان منطق نه منم. تاسې ما په استدلال او منطق سره پوه کړئ. په دې کې زما هیڅ تاوان نه دی، مګر ایمان ته زه په هیڅ صورت نه ځم، په هیڅ صورت نه ځم، ځکه ایمان معنا خامخا یې ومنه او هیڅ سوال مه کوه. دا د ایمان معنا ده. تاسې ټولې ساینسي خبرې وکړي او بیا ولاړ سي و خدای ته ودرېږي او ورته تسلیم سي، خو زه نه تسلیمېږم. مهرباني اوس مایک دا بل ورور ته ورکړي چې خپل سوال وکړي. مهرباني. زما سوال د جاوید اختر صاحب څخه دی. تا په خپلې وروستۍ وینا کې وویل چې دین به په راتلونکي کې ډېر نه وي، یعنې له مخه به ختم سي، د مځکې له مخ څخه به ختم سي. خو د اکسفورډ پوهنتون د 2011 کال یوه مطالعه ښیي چې پر خدای باور درلودل د انسان په فطرت کې شامل دي، او وایي که څوک دا فکر کوي چې دین به په راتلونکي کې ختم کړي یا به ختم سي، نو دا د هغوی غلط فهمي ده. د دې په اړه ستاسو نظر څه دی؟ ستاسو نظر د دې په اړه غواړم. مهرباني وکړئ ما ته جواب راکړئ. خو زه یې بیا نه منم. جاوید اختر صاحب، د هغو سره معلومات او ډیټا موجوده ده. معلومات به د اوس وخت وي، د راتلونکي معلومات خو نسته ورسره. د راتلونکي 100 کالو د معلوماتو شتون خو له موږ سره اوس نسته. شاید دا د دوی رایه وي، خو څومره چې زه پوهېږم انسان ورځ په ورځ هوښیارېږي او منطقي کیږي. په لویدیځ اروپا کې د خدای نه منونکو یعنې ملحدینو فیصدي بیخي زیاته ده. هلته کلیساوې خالي سوي دي. اوس مایک دا بل ورور ته ورکړي چې خپل سوال وکړي. مهرباني خپل سوال مو وکړي. مهرباني وکړي. زما نوم دیپک دی او زما سوال له جاوید اختر صاحب څخه دی. څوک چې خدای منونکي دي هغوی ګډې ټولنیزې خوښۍ لري، لکه هولي ده، کرسمس دی، دیوالي ده، اختر دی. په الحاد کې څه شي شته؟ الحاد څه شي لري؟ په دې اړه تاسو ماته یو څه ویلی سئ؟ په الحاد کې داسې کومې ورځې شته؟ ښه، تاسې ټول سوالونه ولې له ما څخه کوئ؟ خو د مفتي صاحب څخه هم یو سوال وکړي. هر دین د خپل ځان د چلولو لپاره یو تفریحي څه ته اړتیا لري. د همدې لپاره له میلاد څخه 400 کاله وروسته کرسمس له اپریل څخه ډسمبر ته راوړل سو، او دا خوښۍ هیڅ په دین پورې اړه نه لري، ځکه دا ټول د عوامو خوښۍ وې. اوس دین په ځان پسې تړلي دي. همدې جشنونه اصل کې مذهبي نه وه، بلکې موسمي او کلتوري وه. مذهبونو په ځان پسې وتړل. ما ته ګوره، زه ملحد یم، زه اختر لمانځم،
دیوالي لمانځم، هولي لمانځم او کرسمس هم لمانځم. دا په دین پورې تړلي نه دي. له هر دین څخه ټول شان راواخله او پاته نور ټول پرېږده. زما سوال د مفتي صاحب څخه دی. خدای د زمان محدودیت نه لري، نو آیا خدای دونه مغلقه هستي ده چې انسان ذهن نه پوهیږي او خدای په ځمکه کې انسانانو ته آزاد اراده ورکړې ده؟ نو ته د خدای په اړه په خبرو کولو ولې خپل وخت ضایع کوې؟ تو خو باید پر دې خبرې وکړې چې دا ټولنه څنګه ښه کړو. ما نه دي ویلي چې خدای پیچلی یا مغلقه هسته ده. د خدای لپاره د مغلق لفظ کارول مناسب نه دي. شان یې پیچلی او مغلق وي. خدای یعنی شی نه دی چې لابراتوار ته یوسې او د یو آلې په ذریعه وګورې او ووایې چې دا خو ډېر پیچلی او مغلق دی. دا چې ته هغه په بشپړه توګه وپېژنې یا په ټولو حکمتونه یې خبر سې، دا امکان نه لري، ځکه چې هغه بیخي زیات حکمت والا او پوه دی او ته نه یې. اوس مایک راواخلي و دغې خور ته ورکړئ چې خپله پوښتنه وکړي. مهرباني وکړئ خپله پوښتنه مو وکړئ. مهرباني. नाम उर्सुला है। मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की एक स्टूडेंट हूँ और मैं स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया से हूँ। मेरा सवाल मुफ्ती जी से है कि इस हॉल के इस कमरे में बैठ के हम लोग रेप की मोरालिटी के बारे में फिलोसफिकली बात तो कर सकते हैं, बट असलियत ये है कि रोजमर्रा की जिंदगी में औरतें रेप के थ्रू गुजरती हैं और हम लोग सिर्फ नंबर्स पे इस तरह नहीं देख सकते, क्योंकि कितनी औरतें हैं इन कंट्रीज में जहां पे आप बता रहे हैं कि केसेस कम हैं, जिनका एक्सेस है कि वो जाके केस फाइल कर सके। कितनी औरतें हैं जो जिनको काम करने की आजादी है उन कंट्रीज में। यूरोप में ये आजादी आ गई, यूरोप में ये रूल्स आ गए, तो हम आज उसके बारे में बात कर पा रहे हैं। تا وویل چې دلته په همدې بند تالار کې موږ په فلسفي لحاظ پر جبري زنا باندې بحث کولی سو، خو د باندې بیخي ډېرې ښځې له همدې ستونزو سره مخ دي او په تکلیف کې دي. زه ستا سره موافق یم، دا ډېر غلط کار دی او څه چې غلط وي د هغه مخه باید ونیسو. دا چې دا ولې غلط کار دی یا ولې یې موږ مخه نیسو، د دې لپاره چې موږ مسلمانان یو، یو حقیقي بنیاد لرو، خو ملحدین هیڅ نه لري. زه دا وایم چیرې چې پر ښځې باندې ظلم کیږي، عزت یې تر پښو لاندې کیږي یا تکلیف ورسول کیږي، یوازې پر ښځې نه بلکې پر هر چا چې کیږي، پر هر چا چې ظلم کیږي، د هغه ظلم په مقابل کې د درېدلو اخلاق او تربیه و موږ ته خدای راښودلې ده. کنې جاوید اختر صاحب خو وایي چې ډېر خلکو څه وویل بس هغه صحیح دي، خو که ډېر خلکو بد شي ته بد وویل آیا هغه صحیح دی؟ مفتي صاحب که ما دا جمله ویلې وي چې د اکثرو خلکو خبره معتبره ده، نو زه بیرته خپله خبره اخلم او پر دې خبره پښیمانه یم. زه هو خو تاسو دا خبره وکړله او همداسې مو وویل. بس زه یې منمه. اوس مایک و دغه ورور ته ورکړي چې خپله پوښتنه وکړي. و دغه ورور ته خپل مایک ورکړي. زما نوم لایق رحمان دی. زما سوال د جاوید اختر صاحب څخه دی. د سید علیه رحمه نظریه ده چې د خدای د وجود په اړه انسان باید د عقل څخه کار واخلي، یعنی د خپل عقل په حد کې باید فکر وکړي چې انسان ته پکړه سوی دی. د خدای د پېژندلو هڅه باید وکړي، نه دا چې په بشپړه توګه د خدای څخه انکار وسي. اوس دا خبره ته څنګه تعریفوي؟ دا پوښتنه له ده څخه وکړله، ما څخه یې ولې کوې؟ ما خو د عقل په دایره کې خدای ولټوي خو پیدا مې نه کړ. له تاسو ټولو څخه ډېره مننه. که چیرې د دوی خوښه وي نو د همدې مناظرې دوهم دور هر وخت نیولی سو. بیا هم له تاسو ټولو راغلو مېلمنو څخه ډېره مننه. له مفتي صاحب او جاوید اختر صاحب څخه هم ډېره مننه. له تاسو ټولو څخه ډېره مننه. وخت خلاص سو.